محترمو ستاس حق نشم ادا کوله خو زه الله رب العالمین دې تاسو ته په دواړه جهان بدلی در نصیب کی. د حضور پاک علیه الصلاۃ والسلام د ولادت با سعادت متعلق عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ مبارک او فرمائل چاہتا کعب الاحبار تا تپوس گئی چې امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم پا کمشپا تشریف آوری کړي د هغه شپې څه معلومات در سره شته؟ او ورته وی آو شته را سره. ما د دریو یهودو علماو نه اوریدلی، یو راته وی دا واقعه امام ابن جوزی رحمت الله علیه را نقل کړی دا. امام ابن جوزی رحمت الله علیه واقعہ دی بیانای سفر مائی وید پیر مبارک شپوا د ربیع الاول میں شوا یا نہم یا لسم یا اولسم یا دولسم. امام الانبیاء فرمائی ز اخوخ کی نبیوما چی آدم علیہ السلام پا مین د خط او دوبو کی موجود ز اغی وخن نبیو ما دا اغی نبی شان و رئی دا اغ نبی مبارک دا ولادت باسعادت اغ حال بیانوم. کعب الاحبار فرمائی دا یہود یو عالم مکی مکرمی تراغلیو دا تجارت قافلہ ورسروا یو ډیر لوی جماعت ور سره راغلو. یهودی عالم چې کله دوی د عراق نه را روانې دل دی ور سره را روان شو. هغه د تجارت قافلې والا ملګری ورته فرمایي ته ولی مونږ سره زینه دی او خان شتا نه خو تا سره د تجارت سامان شتا نه خو تا سره د ورکړې راکړې سم مسله شتا من خو کاروبار تروانیو تس تروانی د مکی مکرمی خار تا. یہودی عالم ورت فرمائی خپل قافلے والا ہوتا وی زچ کم تجارت تروانی ما زما دی پر عبد موسیٰ او د خلیل قسم ہوئی چی زما پشانتی تجارت ببل دنیا کی سوک زمانہ وڑان دی ان کی زچنن کم تجارت تروانی ما زبدا سی تجارت کو ما چی زمان اڑان دی با یو تجارم کڑے نوی. اللہ اکبر. عزیزانو در ربیع الاول دا مبارک میشتا دا عراقنا وفد را روان دے مکی مکرمی لا تجارت دا پار رازی ټول تجاران د کاروبار اغستلو والا خپل مرکز ته ځان رسي. دا یهودی عالم ورته وی ما دلته پرېږدئ. هغوی ورته وی نه در سره د طعام انتظام شته نه در سره د خوب انتظام شته نه در سره د سکاک انتظام شته او نه دی ښار کې څوک پیژني. مونږ سره راغلی مونږ سره لاړ شه مونږ به در باندې کرام مونږ به درته عزت درکو مونږ سره هر انتظام د سفر موجود دی. دی ورته تاسو صحیح بس ما پرېږدئ دلته تاسو لاړ شئ ما پرېږدئ دلته. اللہ اکبر. د امام الانبیاء ما بیگا مسیزی غالباً ورتوی التما بیان کړو خو الله رب العالمین دی د قوم عزت او احترامو کی داسې عاشقان او داسې د مینې او محبت والا او دا د الله احسان دی چې کوم اجتماع ته زونو یو د بل نه درنوي
د لوی تعداد ځکه دومره خلق چې هغوی په جومات ډېر لوی حال او لوی صحن و خو نه ځای کېدل. د هغه قوم په وړاندې ما یو خبره وکړه چې ما ته امام الانبیاء او د امام الانبیاء خار مبارک قسم په خدای حضور پاک می د خپل والدینو نه حضور پاک می د خپل بچو نه ما ته سل چند او زر چند زیت محبوب او ګران دی او مدینه منوره د جنت نم راته ګرانه ده. جنتونه هغې کې به حور او غلمان ملاویږي او مدینه منوره کې می امام الانبیاء موجود دی. حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام مبارک نه تپوسو شو محبوبہ بیت الله شریف اوچت او لوی مقام لري او که عرش حضور پاک مبارک فرمایل فخر نکوما خو په کوم ازمکه باندې چې زما وجود مبارک لګیدلی هغه ازمکه الله ته د کعبه او د عرش نم ډیره ګرانه ده. دا زموږ استاد عقیده ده چې د حضور علیه الصلاۃ والسلام مبارک نه بالا او بهتر اعلی اوچت شان والا نو داغه ذکرم اوچت ته رب فرمای ورفعنا لك ذکرک محبوب ما ستا شان اوچت کړي سمره اوچت ته مؤذن اذان کوي نعره لګي د توحید الله اکبر الله ډیر لوی دی. کدا مؤذن 24 غنټه لګي وی دا نعره لګي چې الله اکبر سوق باورته د اذان سوق باورته د اذان د سنت مقام نور کوي یو سړی 24 غنټه لګي دی دا کلمه وی چې اشهد الله اله الا الله سوق باورته د اذان سوق باورته د اذان کلمات نوئی خو چې کله مؤذن دا کلمه وی چې اشهد ان محمد رسول الله ټول وی صلی الله علیه و آله وسلم چې کله دا ور سره وی نو یرا خلق وی اذان وشو رب دی وخت خپل بندگان له دعوت ور کوي دی او بنده په وسیله سره چې راځي زما بندگانو او زما ته ټیم راکې دا زما وخت در باندې راغې او زر باندې زما حکم فرض دی د ماسپخین مونږ دی د مازیګر مونږ دی د سحر مونږ دی د ماخام مونږ دی راځي زما بندگانو اوس راځي ټول کارونه پرې دی فسعوا الى ذکر الله وذروا البيع ورب فرمای ذالکم خیر لکم دا کاروبار پر خودل دا د دنیا مشغله پر خودل زما کور ته راتلل الله فرمای ذالکم خیر لکم دا د تډیر غوړه دی ان کنتم تعلمون کچرته تاسو پوهیږئ. عزیزانو خبر دادا ورفانا لك ذکرک اذان به ال سنت ورته ویل شي چې محبوب استا ذکر ور سره راشي ایمان به د موحد ال ایمان شي چې هغه سره استا ذکر راشي چې ترسو ور سره ته یاد شوی نه محبوبا کدا زما بنده مال اویا کاله چغي وي چې ته یوي او ته یوي او زه دی یو غنم الله وی قدیم مرشو او استاد رسالت تایید نه کړي زبه جهنم ته ورزوم او چې کله تر سره کړي چې ستا پیغمبر آخري نبی دی دنه بعد بل نبی ناراضي نو اے نبی بیاي کده اویا کالو شرک کړي اویا کاله ما ته आवाज نه کړي خو په آخري ورځ باندې زما د نوم سرستا نوم را یو زکو نو اے زما حبیب زبه ډایرک جنت ته ورسوم زبه ډایرک جنت ته رسوم. داغه نبی شان در بیانوم. امام ابن جوزی رحمت الله علیه فرمای وای دا یهودی عالم ورتوی تاسو لار شي ما پرې دی یهودی عالم ورته پاتې شلو دوی ته نه لاړل
یهودی عالم د پیرش پر وړلا حتیم شریف مبارک کی پروت ہے ناگہانا د حتیم شریف نہیں شغلی اولی دلی د بیت اللہ شریف پر طرف باندې را روانے وے داد تورات عالم دین دیرا پاسی دلو ڈارک حجر اسد مبارک ترا گئی حجر اسد مبارک تا ادری دلو حجر اسد مبارک تمہیں لوی شان و اعزاز ہے میں ملاؤ دے آغا کانی مبارک نا خوشبوئی روانہ دا دی خوشبوئی سرا دا عالم اللہ تا سجدہ لگئی پزمک باندے پریوتلو آغا الفاظ لا الہ الا انت سبحانک بیاوی لا الہ الا لا الہ الا سو الفاظ بار بار ویل خلی تیرا اغلل زخو بار بار دا آواز کو ما مقصد میں دا دی چی دا انوارات سنگرہ روان دی حاطفی آواز ور تراغ اے بندہ اے دا تورات عالمہ کلمہ دی پورا کدی وی لا الہ الا اللہ دلتا ادریگی بیوی لا الہ دی بدا کلمہ لوستل چی لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ لیکن دی زبان دی بے خلو ادری دلا چی دی اوی عیسیٰ روح اللہ بے بدول چی لا الہ الا اللہ بے بے پا موسیٰ کلیم اللہ خلو ادری دلا یرا سے انقلاب راغے آواز ورطر آگے اے دخدے بند اوائے چی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ طولو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہودی عالم پاسی دلو دا حجر اسد مبارک نرخ کلا روانا دا دا اسمان نشغل راغلا حجر اسد مبارک سر ملو شلا حجر اسد مبارک ندا شغل بے روانا دا جبل ابی قبیس تا ارسید اللہ دا عالم دینم لارو بار اوتلو جبل ابی قبیس میں دا قائنام دار دو کور شاتا دے عزیزانو دی جبل ابی قبیس تنیز دی روانی کی دی دا سے روان دے مزل کئی رو رو آغا شغل حجر اسد تزی آغا شغل بیا واپس رازی اسمان تروانشی اسمان تخیجی دا یہودی عالم ورطا گوری چی دا شغل دا اسمان نکم خالار آغا شغل دا اسمان پکی نارو کی تاویگی راتاویگی ڈارک دا امام الانبیاء کور مبارک تراغ للا یہودی عالم وی واللہ مکی مکرمی تراغے مکی مکرمی تراغے واپس راغے سار دو وقت ور پس خلق رال ورطوی اے مرگریا منگ دا تجارت سامان برابر و دری ورزی منگ تا پاتی دی زان برابر و منگ سر لانشا بے بستا دا سفر مرگرے نوی ورطوی اے یہودی عالمان ننخو منگ ستا پتند کی خکلا گورو تاخو منگ سر بلا سفر کرے ہو تو خدا سے خیستہ نوے تو خدا سے مزیدار نوے تو خدا سے بارونقہ نوے تو خدا سے خکولا والا نوے نندستا تندی نخکولا روانا دا پس باندی خیستہ شلی یہودی عالم ورطوئی واللہ العظیم آخر الزمان نبی محمد بن عبداللہ دنیا لبیگا تشریف آوری کرے دا ورطوی تمونگ سر زین اکنا ورطوی ز تیار نیما تر سوچ ما پدیسترگو بیگا آغا نبیلی دلے نوی چی بیگا دنیا تخکار شوئے دے زبدیزے کے دا کلونو کلونو پورے پروتے ما آغا یہودی عالم
کلا چې نور تیزیږي خبره خوریږي. عبدالمطلب صاحب جماعت تراغه، بیت الله شریف تراغه، ابو طالب صاحب ورسره ده. آغا نبی آغا خکلی شخصیت چې دنیا لای بیگا تشریف آوری کرده دا عبدالمطلب صاحب غی کی نیولے ده. دا یهودی عالم ورطرا پاسیدلو ورطو اید مکی مکرمی خادمہ ستا پغی کی آخر الزمان امام الانبیاء تشریف فرما دے. ستا غی کی آخر الزمان امام الانبیاء تشریف فرما دے. لگدا صدر مبارک میں چھ دا محبوب دا مخ مبارک سر لگی دلے لگی کلاو ما عبدالمطلب سے ورطوی نا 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 لگی انتظاروں کا زما د بچی سترگی غڑی گینا زما بچی بیگا شوے دے خو زما د بچی سترگی مبارکی پٹی دی. مائی د مور ننن مازی گر تپوس کڑے دے چه د بچی مبارک سترگی ولی نغڑی گی. مور ماتا نا ام ہانی تی خوب بیان کڑے دے. ام ہانی تا دی زما انگور خوب داسی بیان کرے دے چی ماد دی دراتلو پشپ باندے ابراہیم خلیل اللہ اولی دلو ماتو اے بچی جانے ستا د بچی سترگ مبارکی با د بیت اللہ پلی دو باندی کلاوی گی. زما د بچی سترگ مبارکی پٹی دی زما د محبوب د بچی سترگی کلاوی گی نا. لیکن انتظاروں کا کلے جو حضور علیہ السلام بیت اللہ شریف توڑانے کو عبدالمطلب سے مبارک میں دا امام الانبیاء مخ مبارک دا اغیسنی تو لیکن چکلا دا بیت اللہ شریف دروازی تا ارسید لو دا محبوب علیہ السلام مخ مبارک خپل بیت اللہ تا تاو شلو. عبدالمطلب صاحب جللا آغا یہودی عالم ورطر آگئی ورطوی اے دمکی مکرمی خادمہ مبارک دشا د بنی اسرائیل نا پیغمبری لاڑلا. اے عبدالمطلب صاحب بیگا ٹولش پستا پکور باندے پا جبل ابی قبیس باندے او پا بیت اللہ شریف باندے دا انوارات و بارانو دے وجنا دا سے بنوے چی زمان دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسا منگ پا شانتے ہو. بازی خلق دا سے ہوئی دا دیر بیدبی دا پلار مخ کم دا سے موزد پلار پا شانتے مانا استاز مخ کے چی دا سے ہوئے چی استاز استا پا شانتے ما نو کی دیش استاز بدی پا دی مخ بانے پا سپیڑ ہوئی وہی بدی کے بدے نہ ہوئی جواب رہا کہ وہی بدی کے بدے نہ ہوئی منگ سوئے ہو زمان پشانتے ہو زمان پشانتے نہ ہو کنا زمان استاد شان داوے چی فکم اشپا کی دلو نو ایرم راغستے ہو وہ تم را پاس اول او دا اگی نا چخلو وازوا کلے ڈاکٹر تا رسولو کلے اسپتال تا رسولو زمان دا محبوب راتلل دا خوب لیدلو